د تروریستي شبکو څخه خدمات ملاتړ په خبرګون کې پاکستان ته د امریکایي سناتورانو خبرداري حقانی شبکې سره د امریکایي چارواکو د خبرو پخلی په افغان خاوره کې د پاکستاني ملیشو له لوري د ترهګرو د روزلو په اړه خبرداری د استنبول د کنفرانس لپاره د بهرنۍ چارو وزارت چمتووالی د ایران سره د اټومي خبرو پر بیا پیل د اروپایي چارواکو ټینګار د عراق څخه د امریکایي ځواکونو په ایستلو د امریکا د ولسمشر ټینګار او د لیبیا د پخواني ولسمشر د قصدي وژلو په اړه د شکرو زیاتېدل. سلام پر اندی کول سره تاسو پام را روم د افغان نیوز خریدي محل خبري سرویس ته وایم درزمل زمان د افغان حکومت یو جکړی نظامی او ملکی پلاوی کونړ ولایت ترسیدلې څو دغه ولایت پر سرحدي سیمو د پاکستان د بریټونو چارج واخلي په دغه پلاوی کې د ملي دفاع وزیر جنرال عبدالرحیم ورتاګ د کورنی چارو وزیر بسم الله محمدی د بهرنی ځواکونو یو تن قومندان جنرال آلن جانس د ملي امنیت سرپرست رحمت الله نبیل لوی درسیز شیر محمد کریمی او د ولسی جرګې د دفاعي کمیسون غړي شامل دي. دغه پلاوی کونړ ته د خپل سفر موخه د سرحدي سیمو او د کونړ له مخورو کسانو سره لیدنه په ګوته کړې ده. د ملي دفاع وزیر ستر جنرال عبدالرحیم وردګ او د کورنۍ او چارو وزیر بسم الله محمدی وویل کونړ ولایت ته د سفر څخه یې موخه د سرحدي سیمو څخه لیدنه وه. دوی وویل همداراز یې د کونړ ولایت د چارواکو او قومي سپین ږیرو سره وکتل تر څو د دوی ستونزې واوري او د حل لاره ورته ولچوي. که پراتوکی که دیده غراز فجایه بونه چه گروپ حواد که خصوصا نکنه رو تا دینوستان پا دینگراب پا ولایت که مرجوب لعربانه ده کورون ابران کنی دی خلق بزایشو بیدی ایدون مخنیوهی بشه. ما به همی آمدیم تا مشکلات ببینیم، از جناب والی صاحب بشنویم، از مسئولین امنیتی ما بشنویم، از مردم شریف کنر بشنویم که مشکلشان چیست. یک قسمت بدون شک سر و صدای راکت هایی که از اون طرف مرز میه، ما پیش از اینکه خدمت شما بیم رفتیم مرزا را به تفصیل طریق هلیکوپتر دیدیم و همونطور مشکلات هایی که اردوی ما داره، پلیس ما داره، ولایت ما داره، همگی به همی آمدیم تا مشکلات بشنویم. اگر خواست خدا بوده باشه د کونړ والی سید فضل وحیدی د راغلی پلاوی غوښتنه وکړه څو په دغه ولایت کې د ملي اردو، ملي پولیسو او سرحدي پولیسو شمیر زیات کړي تر څو په ښه توګه وکولای سي چې د خپلو سرحداتو ساتنه وکړي. نوموړی د راغلی پلاوی وغوښتل تر څو د نظامي ځایونو کتنه وکړي او د ځایي میشتو له کورونو دې لیرې کړي. نوموړي زیاته کړه چې په دغه ولایت کې د بیا رغونې کارونه په ټپه درېدلي چې د ناامنیو یو لامل همدا کېدای سي. د یادولو وړ ده چې په کونړ ولایت کې د پاکستان پوځیانو له لورې د ډېرې مودې راهیسې توغندیزو بریدونه دوام لري، خو کونړ ولایت ته دا لومړی ځل دی چې په دومره لویه سطح پلاوی راځي تر څو په دې اړه پلټنه وکړي او د ځایي میشتو ږغ واوړي. که پاکستان په خاوره کې د ترهګر روزنه او خوندي ځایونو ادامه ولري، اسلام آباد نه باید له متحده ایالاتو سره د عادي اړیکو تمه وکړي. د امریکا د سنا جرګې د نظامي خدمتونو د کمیټې د مشر دغه خبرداری وروسته له هغه ورکول کیږي چې پاکستان له ترهګرو ډلو په ځانګړې توګه حقاني شبکې څخه ملاتړ پریښودلو ته چمتو نه دی. د پاکستان لوی درستیز څه موده وړاندې ګوښ وکړ چې که امریکا د پاکستان پر خاوره د برید جرات نه لري. اسلام آباد تصویر ما پای بتاباد دل قیدی شبکی ده مشر روسما بن لادن لوجل کی دو روسا امریکا و نړیوالې ټولنې له ترهګرۍ سره د مبارزې په لاره کې پر پاکستان فشارونه زیات کړل. د همدغی لړۍ په دوام د امریکا د مشرانو جرګې د نظامی خدماتو د کمیټې مشر کارل لیون خبرداری ورکوي چې که پاکستان د حقاني شبکه له منځه یونسي نو امریکا دا حق لري چې دغه شبکه د پاکستان په کور دننه له منځه یوسي. که پاکستان له هغو شبکو سره چې په افغانستان کې زموږ ځواکونه وژني ټینګه مبارزه ونه کړي، نو موږ باید چمتو اوسو چې د خپلو ځواکونو د دفاع لپاره لاس په کار سو. دغه مخکښ امریکایي سناتور زیاته کړي چې امریکا چمتو ده چې د پاکستان په شان یو مهم ملګری په افغانستان کې د خپلو ځواکونو د خوندیتوب لپاره له لاسه ورکړي.
موږ نه یوازې حق لرو هغه وسلوال په نښه کړو چې له پاکستانه زموږ پر ځواکونو بریدونه کوي، بلکې هغه کسان به هم په نښه کړو چې دغو وسلوالو ته یې ځای ورکړي. دا په داسې حال کې ده چې پاکستان د امریکا پخوانیو ګواښونو ته هیڅ ارزښت نه دی ورکړی او لا هم د ترهګرو ملاتړ ته ادامه ورکوي. له دې وړاندې د پاکستان د پوځ لوی درسیز ویلي وو چې امریکا باید پر پاکستان له برید کولو وړاندې لس ځلې فکر وکړي، ځکه چې پاکستان عراق یا افغانستان نه دی. د امریکا نه بهرنیو چارو وزیر له حقانی شبکې سره د متحده ایالاتو خبرې منلې او ویلې دي چې دغه خبرې د سولې لپاره د حقانی شبکې د چمتووالو ارزولو لپاره سوي دي. میرمن هیلری کلینټن له طالبانو سره په خبرو ټینګار کړي او له پاکستان څخه یې غوښتنه کړې چې باید د حقانی شبکه له منځه یوسي. پر دې سربیره د امریکا په سنا جرګه کې د وسلوالو خدماتو کمیټې پاکستان ته خبرداری ورکړې چې که د حقانی پر ضد ګام اوچت نه کړي امریکا به ورسره اړیکې پرې کړي. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر په اسلام آباد کې خبریالانو ته ویلي چې د پاکستان دولت د دغې لیدنې زمینه چمتو کړې وه. میرمن کلینټن ټینګار کړی چې دغه خبرې پخوا شوي خو دا مهال بندې شوي دي. موږ له طالبان او حقانی شبکې سره اړیکه درلودای. موږ غوښتل چې د سولې لپاره د هغوی نیت امتحان کړو. موږ د افغانستان، پاکستان او امریکا ترمنځ کار کوو، سو داسې لری خپل کړو چې وکولای شي موږ ته د اصلي خبرو پر لوري لارښوونه وکړي. د افغانستان د جګړې ګټلو په موخه پاکستان د امریکا لپاره ځانګړی ارزښت لري. په همدې موخه د امریکا د بهرنیو چارو وزیر هیلری کلینټن، لوی درستیز مارتن ډیمسپی او د استخباراتو مشر جنرال ډیوید پیټریوس دغه هیواد ته ورغلي څو د ترهګرۍ ضد مبارزه کې د پاکستان پراخ ملاتړ ترلاسه کړي. دغو امریکایي چارواکو له پاکستان غوښتي چې حقانی شبکه له منځه یوسي. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر په اسلام آباد کې د خبرو پر مهال خبرداری ورکړی چې که د ترهګرو ځالې ورانې نه شي د دواړو هیوادونو لپاره به بدې پایلې ولري. زه خبرداری ورکوم چې که موږ په ګډه توګه دغه ځالې ورانه نه کړو ناوړه پایله به یې زموږ د دواړو لپاره خورا پراخه وي. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر له پاکستان وروسته د تاجکستان او ازبکستان په لورې خوځېدلی سو د افغانستان د اوزا او له دغو هیوادونو د ناټو د اکمالاتي لارو په اړه خبرې وکړي. که څه هم امریکا د ترهګرو د ځپلو په اړه پر پاکستان فشارونه زیات کړي خو کارپوهان وایي چې پاکستان تل پر خپلو ژمنو عمل نه دی کړی او دا ځل هم هیڅ تضمین شتون نه لري چې پاکستان به د نړیوالو سترګو ته خاورې ونشیندي. د کندهار امنیتي چارواکي خبر ورکوي چې د پاکستان ملیشي د ډیورنډ له کرښې دې غاړې د افغانستان په خاوره کې د دولت ضد مخالفینو ته پوځي روزنه او د ورانکارو فعالیتونو زده کړه ورکوي. د کندهار چارواکي زیاتوي چې د پاکستان ملیشو پر ضد یې عملیات کړي خو دغه فعالیتونه په داسې سیمه کې ترسره کیږي چې د افغان دولت له کنټرول څخه بهر دی. دغه چارواکي وایي چې ډیر ژر به د دولت له واکه وتلو سیمو د پاکولو لپاره عملیات پیل کړي. د ارغسان ولسوالۍ د کندهار ښار شمال پلو په 100 کیلومتره کې د ډیورنډ پر کرښه پرته ولسوالۍ ده چې د ډیورنډ د کرښې ډیره برخه لوړ لوړ غرونه جوړوي. د دې ولسوالۍ یو شمېر دولتي چارواکي وایي چې پاکستاني ملیشې د ډیورنډ د کرښې له اخوا د افغانستان خاورې ته دننه او د دولت مخالفینو ته د چاودنو او نورو ورانکار عملونو زده کړې ورکوي. د ارغسان امنیه قمندان سلطان محمد وایي پاکستاني ملیشې د دې ولسوالۍ په یو شمېر سیمو کې د دولت د مخالفینو لپاره د دولت ضد فعالیتونو ښوونې ورکوي. پاکستان په پاکستاني ملیشال په دې غرو کې د بار منځ کې چې غرونه دي په هغه کې د دې د ترېډنګ لپاره د درس لپاره پنجابیان ورسره په خوند په لوړه کې دوه درې غاښته تصفیف شوي دي. په دې کې ودانه ویشته شوي دي موږ په عملیاتو کې دلته ویشته شو نو د چغنې په غرو کې تصفیف شوي دي دلته د ارغسان د ملي امنیت مدیر ګلاب شاه هم د دې خبرې پخلی کوي او وایي چې د ډیورنډ کرښې ته څیرمه د پاکستاني ملیشو هستوګنځیو ته نږدې د دولت مخالفینو لپاره هم د روزنې خیمې درول شوې. شنري کې د ولې په منطقه او د تژنې په منطقه کې چې دوی هلته بعضې وخت راوړي د هلته د درو ورځو دپاره یا څلور ورځو دپاره د ترډنګ د هلته مرکزونه لري چې هغه ته د دولت سره دونه امکانات نشته چې هغه ځای ته ورسي او هغه شننري پر بارډر باندې د پاکستانی ملیشو د پوسټو واخاته د چې دی تزه د دغه میاشت کې
خیمه ورسره درولی چې حالت وسم ورسره وسیج ورسره یوزایږي د کندهار سرپرست امنیه کمانډان جنرال عبدالرزاق هم دا خبره مني او وایي چې په دې ولسوالۍ کې د محلي پولیسو په افشو درېدو سره به دا ستونزه حل او نور امنیتي ځواکونه به د ډیورنټ پر کرښه ځای پر ځای او غشتلې کړي نوکساستا د مشکل رو او هر وخت په سرحدو کې د کسې پیښیږي خو موږ کوشش کوو چې محلي پولیس د خیره په خپلو کلو باندې ځای پر ځای کړو او سرحد نور قوتونه مر زیات نیول سوي دي وژل سوي دي کله درته وایي چې تېره ورځ لم هلته د ترستان په معروف کې وژل سوي دي او د پروسار وخت دوام لري هلته سرحدي ګزمې سته سرحدي کنډکانو ټولیانې پرتې دي د کندهار د ارغسان ولسوالۍ د ډیورنډ له کرښې سره اوږده پوله لري چې د چارواکو په وینا د دولت د مخالفینو لپاره نه یوازې کندهار بلکې ګاونډیو ولایتونو ته د اکمالاتو شلار ګڼل کیږي خو د دې ولسوالۍ د پولیسو د تشکیل د کموالي له امله دا امکان نشته چې د ډیورنډ کرښه ټوله تر کنټرول لاندې راوستل سي خو د دولت د مخالفینو پر زمځایونو د ناټو او افغان ځواکونو د ناڅاپي بریدونو او عملیات هغه څه دي چې کله ناکله د دولت مخالفین په دې سیمو کې له مرګ ژوبلې سره مخ کیږي اسدالله رسوند افغان نیوز کندهار د قانون شبکې د زپلو په مخه د هیواد د سویل ختیځو سیمو ته د افغان او بهرنۍ ځواکونو ټولېدل به په سویل لویدیځه حوزه کې د وسلوالو د قوي کولو لامل سي د کندهار ولایت کې یو شمېر اوسېدونکي له دغې اندېښنې په څرګندولو سره له امنیتي ځواکونو څخه غواړي چې سویلي سیمې دې یوازې نه پرېږدي د کندهار خلک خبرداری ورکوي چې که افغان او نړیوال ځواکونه په سویل کې مبارزه سوسته کړي وسلوال طالبان به یو ځل بیا د دغې سیمې کنټرول خپل کړي وروسته له هغه چې په افغانستان کې د ناټو او امریکایي پوځیانو عمومي قمندان جنرال جان آلن وال سټریټ ژورنال ورسپانې ته وویل چې موږ د پاکستان سره پر ګډه پوله شمالي وزیرستان کې د حقاني شبکې د ځپلو په موخه پوځیان لیږلې د کندهار امنیتي چارواکي او یو شمېر اوسېدونکي ټینګار کوي چې ناټو او امریکایي ځواکونه دي د حقاني شبکې پر ضد د جګړې په پیلېدو سره د وسلوالو طالبانو په وړاندې جګړه چې اصلي مرکز یې جنوب لویدیځه حوزه ده له پامه نه غورځوي دوی اندېښنه ښیي چې که ټول پام یوازې د حقاني شبکې پر ضد جګړه ته واړول سي د وسلوالو طالبانو هغه ډلې چې لا تر دې مهاله یې وسلوال فعالیتونه له زوره نه دي لویدلي یو ځل بیا فعاله او قوي سي داسې وکړي چې خواته د افغانستان ختیځ ولایتونو ته ولاړ سي هلته د مخالفینو پر ضد باندې فعالیتونه شروع کړي د هغو شبکې له منځه یوسي خو دې سیمو بیا دغسې پاتې که چیرې د ناتو ځواکونه له دې حوزې څخه وویستل سي او په ختیځو سیمو کې ځای پر ځای سي یو ځل بیا به په دې سیمه کې امنیتي وضع کړکېچنه سي دا ځکه چې په دې سیمه کې تر دې مهاله پورې افغان امنیتي ځواکونه د دې وړتیا نه لري او دا تجهیزات نه لري چې تر څو لکه څنګه چې ښایي د دولت مخالفینو په وړاندې مبارزه وکړي او د دولت مخالفینو دپاره دا سیمه چې له پخوا څخه هم د ډېر ارزښت درلودونکې ده یو ځل بیا به د دوی د جنګ جګړو او ورانکار عملونو د ترسره کولو ډګر وګرځي بل پلو د کندهار سرپرست امنیه کمانډان جنرال عبدالرزاق اڅکزی د ناټو ځواکونو هغه ادعا ردوي چې وایي په جنوب لویدیځه حوزه کې مو وسلوال طالبان ځپلي دي نوموړی زیاتوي چې که ناټو ځواکونه په رښتیا غواړي چې د وسلوالو طالبانو د کمزوري کولو ادعا رښتیا کړي نو تر ټولو مهم د پاکستان سره پر ګډه پوله چې وخت ناوخته ترې وسلوال طالبان راوړي د سرحدي ځواکونو تجهیز اړین دی اڅکزی وایي چې دوی د ناټو ځواکونو هر ډول پوځي مرستو ته اړتیا لري دوست را یاد آور دوست را یاد کمک درشتم به جنگایی که پوز دیمی از مجاز کار و وردوی میدی یا پیس آره تزده چه زوره تغور نکوسی با اطراب که بمیشت لا جورس انشالا خوب بشار که برست تشویش بنام سرادی و لسوالی همی که او پر جنگایی که دی زمور دو وردو دو پیس را دی بایچ کمک وکی چه آره تزده چه زوره تی انګیو سهل هغه دروسه لازمور د وردو د اسکر د پرسیوی نه پنتزات زرستا د کندهار امنیتي چارواکي اوسیدونکو پر داسې مهال د ناټو ځواکونو څخه په جنوبیدیځه حوزه کې د وسلوالو طالبانو پر ضد د جګړې د دوام غوښتنه کوي چې په سلګونو امریکایي پوځیان د شمالي وزیرستان په پوله کې د افغانستان د خوست ولایت د غلام خان په سیمه کې ځای پر ځای سول څو د پاکستان او حقاني شبکې پر ضد فشار زیات کړي امریکا وروسته له دې د شمالي وزیرستان پولې ته دا ځواکونه ولېږدول چې د حقاني شبکه یې په کابل پر خپل سفارت په حمله توره نه کړه او وویل چې که پاکستان د دې شبکې پر ضد اقدام ونه کړي امریکا دا د ځان حق بولي چې خپل دشمن په هر ځای کې چوي تعقیب کړي اسدالله رسمند افغان نیوز کندهار
افغانستان د استانبول د کانفرنس لپاره پوره چمتووالی لري. د بهرنیو چارو وزارت د سیاسي چارو مرستیال وایي چې په دغه کانفرنس کې به له افغانستان سره د سیمې د هیوادونو پر اړیکو خبرې وسي. جاوید لودین زیاته کړې چې هڅه به وکړي څوره دغه کانفرنس لاسته راوړنې د تیرو کانفرنسونو په څیر له لاسه ورنه کړي. ټاکل شوی چې دغه کانفرنس د نومبر په دویمه نیټه د ترکیې په استانبول کې جوړ سي. د بهرنی چار وزارت د سیاسي چارو مرستیال جاوید لودین د یو شمیر سیمه ایزو او نړیوالو هیوادونو له چارواکیو سره په کابل کې د خبرو پر مهال وویل چې د استانبول کانفرنس د افغانستان او سیمې هیوادونو په ګټه دی. نوموړي زیاته کړه چې د دغه کانفرنس په جوړیدو سره به له ګاونډیو هیوادونو سره د افغانستان شته ستونزې حل شي. جاوید لودین وویل چې د بهرنی چار وزارت د استانبول د نړیوال کانفرنس لپاره پوره چمتووالی لري. استانبول کانفرنس د افغانستان په اړه له مهمو کانفرنسونو څخه دی. موږ د دغه کانفرنس لپاره پوره چمتووالی لرو. زه ډاډ درکوم چې دغه کانفرنس به زموږ لپاره خورا ګټې ولري. جاوید لودین وویل چې په دغه کانفرنس کې به له افغانستان سره د سیمې هیوادونو پر اړیکو هم خبرې وشي. ښاغلي لودین ټینګار وکړ چې دغه کانفرنس به د افغانستان لپاره لاسته راوړنې هم ولري. د استانبول کانفرنس به له خورا لاسته راوړنو سره مل وي. زه ډاډ درکوم چې دغه کانفرنس به د تیرو لسو کلونو له کانفرنسونو سره پوره توپیر ولري. په دغه کانفرنس کې به داسې لاسته راوړنې ولرو چې بیرته به یې له لاسه ورنه کړو. د بهرنۍ چارو وزارت چارواکي په داسې حال کې شاوخوا لس ورځې وروسته د استانبول کانفرنس خبر ورکوي چې ټاکل شوی د روان میلادي کال په وروستیو کې د بن نړیوال کانفرنس هم جوړ شي. د بهرنۍ چارو وزارت سیاسي مرستیال وایي چې د استانبول کانفرنس به د بن د نړیوال کانفرنس لپاره یوه پیلامه وي. په شمال کې د ایساپ چارواکي وایي د ازبکستان د اسلامي غورځنګ وسلوال له پولې راوړي او د افغانستان په شمالي ولایتونو کې په نامنیو لاس پورې کوي. په شمال کې د افغان امنیتي ځواکونو قمندانان د ایساپ ځواکونو ادعا بیا بنسټ بولي او زیاتوي چې دغه غورځنګ غړي له افغانستان څخه پاکستان ته تښتېدلي دي. په داسې حال کې چې د هېواد په شمال کې د ایساف چارواکي ادعا کوي چې د ازبکستان اسلامي نهضت کسان د افغانستان شمالي پولونه راننوځي او په شمالي ولایاتو کې لاس په نام نه یې وهي، اما په شمال کې د سرحدي قمندان بیا دغه ادعاوې په کلکه ردوي او وایي د یاد نهضت کسان پخوا افغانستان نه پاکستان ته تللي دي. په شمال کې د ایساف عمومي قمندان جنرال کنایب وایي د ازبکستان اسلامي نهضت کسان د شمالي ولایاتو په نام نه یې لاس لري او آمو سینه دې ولایت ته راننوځي. Uzbek people from across the border. There is evidence we saw. اما مختلف وزایونو کې رسیږي چې یو شمېر یې ډېر خطرناک ارمزل شوي او دوی یوازینۍ لاره د آمو سیند دی چې لومړی شمالي ولایتو ته او بیا د افغانستان نورو سیمو ته نفوذ کوي. بله بله خوا په شمال کې د پولو پنځم نمبر زون مشر جنرال عبدالحبیب سیدخیل د ایساب قمندان ویناوی ردوي او وایي د طایر الداش او جماع نمنګانی کسان په شمال کې د ډېری پلانونو رهبري په غاړه لري او په دې وروستیو کې په ځینو سیمو کې ځای پر ځای شوي، اما د شمال پولونه دوی تیره دل محال دی. متوجه شده بودن به پاکستان چون توسط این نیروها سمت شمال بسیار زیاد نیروهای القاعده بخود طایری داشت که پیش از او کسی به نام جمیل همنگانی بوده که یکی از افراد از جا متوجه شده رفتن به پاکستان و از پاکستان در این اواخر کوشش میکنن که بیان در این نقاط که یک قرار معلوم راپوری که ما هم داریم که بعضی جای جای بجای هستن کوش میکنن که امانات توریستی خود داشته باشن، کوش میکنن که از مینا و از گپای یا استفاده بکنن که باعث تلفات پرسنل دولتی شود. دوایل ورده زدار نام زل نده بلکه سو زلی پشمال که دیای سب امناتو چار واکی لپا ویل سوی سه دی ازبکستان اسلامی تاریک کسان شمالی پولو نولایات و تران نوزی خب یاد دقیه داره دی افغان امنیتی چار واکی لپا بکلا کرد سوی دی. عبدالمتین ساک افغان یوز که مزار شریف خار. ولسی جرګې د ولسمشر دویم مرستیال له طبیعي پیښو سره د مبارزې کمیټې له ریاسته لری کړلې. د ولسی جرګې غړو د شم بیا ورځې په غونډه کې له طبیعي پیښو سره د مبارزې لپاره د چمتووالي قانون تصویب کړ، خو د قانون په اوومه ماده کې د تعدیل له لارې د دغې کمیټې مشري له کریم خلیلي څخه واخیسته او د یادې کمیټې یوه غړي وزیر ته یې وسپارله. د ولسی جرګې غړي پر کریم خلیلي تور لګولی چې د خپل مسؤلیت په اړه د ځواب ویلو لپاره جرګې ته نه دی حاضر سوی.
له طبيعي پیښو سره د مبارزې لپاره د چمتووالي قانون چې د حکومت له لوري ولسي جرګې ته لیږل شوی و، د دغه جرګې د شنبې ورځې په غونډه کې تصویب شو. د قانون څلور فصله او نهویشت مادې لري چې په کاري ډله کې څو خپلواک ریاستونه او نهه وزارتونه هم غړیتوب لري. د دغه قانون اومې مادې د کمیټې ریاست د ولسمشر دویم مرستیال ته ورکړل شوی و. خو د ولسي جرګې غړو وړاندیز وکړ چې د دغه کمیټې ریاست د دورې شي او په هرو شپږو میاشتو کې د غړي وزارتونو وزیر ته ورکړل شي. د ولسي جرګې غړي وایي جرګې څو ځله د ولسمشر دویم مرستیال د دغه کمیټې پخوانی مشر خپل غونډې ته د ځواب ویلو لپاره غوښتي و، خو دوی تر دې دمه نه دي حاضر شوي. نظر اختلافي است که در اصل متن معاون رئیس جمهور معاون بوری ریاست جمهوری بعض رئیس کمیسیون در قانون در اصل متن، اما کمیسیون امور تقلید پیشنهاد میکند که هر یک از وزرای خود در طی هر سه ماه یک نفرشان بعض رئیس کمیسیون مبارزه با حوادث پیشنهاد شوند، تعیین شوند، اما معاون رئیس جمهور در اینجا نباید که خود چه باید و دلائل را که ایشان بودن در دوره بازده اکثرا حاضر شدن نتانستن یا دلائل دیگری که بودن. لبل خو د بیړنۍ حالاتو د کمیټې مرستیال محمد اسلم سیاس چې د حکومت په استازیتوب د ولسي جرګې په غونډه کې ګډون کړی و، وایي چې د دغه کمیټې مشري ځکه د ولسمشر دویم مرستیال ته سپارل شوې وه چې نوموړی د طبیعي پیښو لپاره د بودیجې ځانګړي کولو صلاحیت لري، په داسې حال کې چې وزیران د دغه کار له صلاحیته برخمن نه دي. نظر شخص رئیس جمهور یا د کشورهایی کې صدارتي هست تحت نظر صدراعظم فعالیتاش انجام میده به دلایل سر یک بودیجه هنگفتی از صلاحیت یک وزیر نیست که او را حکم بده مصارف شد. از این که مهمتر ایست که حالت اضطراب تنها و تنها در قانون اساسی افغانستان تسجیل شده که صلاحیت شخص رئیس جمهور است و هر کسی که در رأس کمیته ملی مبارزه با حوادث قرار دارد باید این صلاحیت را داشته باشد که بداند حالت اضطرار اعلام بکنه و حالت اضطرار پایان ببخشد. یک اضطرار امنیتی است، یک اضطرار مردمی را مردم است. در مسئله اضطرار امنیت او حالت است که از پارلمان مجلس رئیس تصویب خود میگیره و رئیس جمهور صلاحیت خاص به او میشه. در حالت مرگ و مردن و کشته شدن و از بلوتی مردن و هلاکت شدن این اضطرار امنیتی نیست که در رئیس رئیس جمهور باشه. این صلاحیت ماست. بنابراین ما حسب قانون اساسی در مسئله صلاحیت به یکی از وزرا په پای کې د ولسي جرګې غړو د رایې په اکثریت په اومه ماده کې د تعدیل له لارې له طبیعي پیښو سره د مبارزې کمیټې ریاست د ولسمشر له دویم مرستیاله د دغه کمیټې یو غړي وزیر ته ورکړه. همدارنګه ولسي جرګې د افغانستان د سوداګرۍ خونو قانون هم تصویب کړ چې له موخې به یې افغانستان د سوداګرۍ خونو یوازې یوه خونه ولري. له خیبر څخه رارسېدلي راپورونه وایي چې دغه سیمه کې د روانو پوځي عملیاتو له امله لسګونه افغان کډوالې کورنۍ د سیمې پرېښودلو ته اړ سوي دي. دغه کورنیو افغان نیوز ته ویلي چې د عملیاتو په لړ کې یو شمېر کورنیو ته زیانونه هم اوښتي او دا مهال له سرپنا پرته کډید په شا ګرځوي. په دې اړه پام وکړئ، په پېښور کې زموږ د خبریال حبیبالله همدرد چمتو سوي راپور ته. د پاکستان قبایلی سیمه خیبر جنسی کې د تیرو څو ورځو راهیسې د وسلوالو ترهګرو پر ضد پوځي عملیات روان دي. تېره ورځ د عسکرو او وسلوالو ترمنځ ځنخته کې د پنځه عامو وګړو په شمول څلور څلوېښت کسان وژل شول او سربیره د دې یو شمېر ودانو ته هم زیان ورسېدو. امنیتي ځواکونه دعوه لري چې دوی ترهګر په شا تمبولي دي او څلور دېرش شرخوښي وژلي دي. ولې بل اړخ ته وسلوالو دغه خبره رد کړې ده او ویلي دي چې د دوی صرف پنځه نفره ټپیان دي. دغه پوځي عملیاتو له امله د ملک دین خیل او شاوخوا سیمو استوګن خلک په خپلو کورونو پرېښودلو مجبور شوي دي او تر دې دمه په سوونو کډې د کورونو نه وتلي دي. په دغه کډوالو کې تر دوه سوو کورنو نوخار جلوزۍ کیمپ ته هم راغلي دي. د جلوزۍ کیمپ چارواکو افغان نیوز ته د ټلیفون د لارې صداسې ویل سره پورې 220 کډې راغلي دي او نور خلک را روان دي ځکه چې هغه جم ته تللي دي او د جم نه به ګاډي کوي او دغسې پیدل خلک وتلي دي. دغه کډوالو د ټلیفون د لارې افغان نیوز ته خپلو خبرو کې خپلې ستونزې صداسې وړاندې کړې. په دې علاقه باندې ګولې مولې راغورځي، ماټر غټې، توپخانې چالو دي کنه، او وسلې خلکو له داسې مشکلات دي چې په دوه ورځو کې ماشومان پوه شوې نه روډۍ خوړلې نه کېږي.
لدار یو شیپن دی سر اکور نواتین شکر بی بارا با جیتیم ورکو چی کورونا خالی کئی بس د دغه کډوالو د وینا تر مخه دوی نشو کولای چې نو خپلو کورونو کې پاتې شوی ولی چې په روانو عملیاتو کې د ټانکونو او چورلکو د لارې د ترهګرو ټاټوبي پرخه کولی شي چې پکې مرګ ژوبله عام وګړو ته هم اوړي. دوی د حکومتي چارواکو نه غوښتنه وکړه چې د دوی سره مرستې وکړي او د دوی د بیا ودانۍ غم وکړي. حبیب الله همدرد، افغان نیوز، پېښور. مهم کورنی خبرونه مو هم دومره و څو شېبې وروسته به د نړۍ څو مهم خبرونه درته وړاندې سي. ملتیا مو وکړئ. افغان نیوز گویای خبرهای رو. اوسم د نړۍ څو مهم خبرونه. د اروپایي ټولنې د بهرني سیاست مشر کاترین اشتون اعلان کړی چې که تهران د ګټورو خبرو لپاره چمتو سي، له لویدیز به له دغه هیواد سره اټومي خبرې له سره پیل کړي. په هغه لیک کې چې ایراني اټومي مرکچي سید جلیلي ته استول سوی، میرمن شتون ویلي چې له دغو خبرو څخه موخه ځانګړو پایلو ته رسېدلې ده. نوموړي ویلي چې باید د اټومي مسایلو په اړه واقعي پرمختګ وسي او باید دواړه لورې ټاکلو پایلو ته ورسېږي. د لیبیا ملي انتقالي شورا د نړیوالو فشارونو له زیاتېدو وروسته د پخواني ولسمشر معمر القذافي د مړي ښخول ځنډولی دي. تازه خپره سوي اسناد په ډاګه کوي چې قذافي او زوی یې ژوندي نیول سوي، خو وروسته په ډزو کې وژل سوي دي. له دې سربیره انتقالي شورا د لیبیا د ازادۍ مراسم هم ځنډولی دي. له بلې خوا ناټو اعلان کړي چې د روانې میلادي میاشتې له پای سره سم به په لیبیا کې د خپل ماموریت پای هم اعلان کړي. په داسې حال کې چې د لیبیا د پخوانی واکمن او د هغه د زوی له وژل کېدو دوی ورځې اوړي، خو لا یې هم مړې خاورې ته نه دی سپارل سوی، او د وژل کېدو د څرنګوالي په اړه یې ګڼ شمېر شکونه رامنځته سوی دي. د ملګرو ملتونو د بشري حقونو سازمان کمیشنرې ناوی پیلي د قذافي د وژل کېدو په اړه د څېړنو غوښتنه کړې. نوموړي ویلي چې له خپرې سوي ویډیوګانو ښکاري چې قذافي ژوندی نیول سوی، خو وروسته یې په نامعلوم ډول ژوند له لاسه ورکړی. ناوی پیلي په دې اړه مطرح سوي پوښتنې د اندېښنې وړ ګڼلې. له بلې خوا په سوریه کې یوې قذافي پلاوه تلویزیونی شبکې د قذافي د کورنۍ له خولې د یوې بیانیې په خپرولو سره اعلان کړی چې د قذافي کورنۍ خپله د قذافي او د هغه د زوی د وژل کېدو په اړه د تحقیقاتو غوښتنه کوي. هغوی ادعا کړی چې قذافي او زوی یې په لوی لاس وژل سوی دي. له بلې خوا د لیبیا ملي انتقالي شورا د قذافي د شخلو چارې ځنډولې دي. یوه قانوني ډاکټر ویلي چې د قذافي مړی به د شنبې په ورځ په مصراته کې معاینه سي. د لیبیا ملي انتقالي شورا د خپلو نظامیانو له لورې د قذافي وژنه رد کړې. شنونکي وایي چې د قذافي په وژل کېدو سره د هغو ستونزو مخه نیول سوې چې ممکن د دې د ژوندي پاتې کېدو له امله رامنځته سوې وای. له بلې خوا د لیبیا انتقالي شورا اعلان کړی چې د لیبیا د ازادۍ د اعلانولو مراسم چې په پام کې و د شنبې په ورځ ترسره سي، د یوې ورځې لپاره ځنډول سوی دی. ویل کېږي چې د قذافي مړی به چې اوسمهال په مصراته ښار کې ساتل کېږي په کوم نامعلوم ځای کې خاورو ته وسپارل سي. د دغې شورا لومړی وزیر محمود جبریل ویلي چې په راتلونکو دوو میاشتو کې بلند مهاله دولت جوړ او له هغې وروسته به نوی اساسي قانون تصویب او ټاکنې ترسره سي. په ورته وخت کې د ناټو تړون عمومي مشر اندرس فوګ راسموسن ویلي چې د اکتوبر میاشتې په وروستیو کې به په لیبیا کې د نظامي ماموریت د پای اعلان وکړي. راسموسن زیاته کړې چې پر لیبیا د ناټو د بریدونو د درولو پریکړه به د ناټو تړون د 28 هیوادونو د سفیرانو تر وروستۍ پریکړې وځنډول سي. ناټو په لیبیا کې له تیرو اوو میاشتو راهیسې د معمر قذافي ځواکونو پر وړاندې عملیات پیل کړي دي. پاکستان د ملګرو ملتونو په امنیت شورا کې غړیتوب ترلاسه کړ. سره له دې چې د پاکستان له دغه وړاندې سره یو شمېر هیوادونو مخالفت درلود، د امنیت شورا د تیرې ورځې په رایه اچونه کې پاکستان وکولی سوای چې د قرغیزستان په وړاندې د 129 رایو په ګټلو سره غړیتوب ترلاسه کړي. قرغیزستان په دغه رایه اچونه کې 55 رایې ګټلې دي. د پاکستان، مراکش، ګواتیمالا او اوتوګو هیوادونه د ملګرو ملتونو په امنیت شورا کې د دوو کالو لپاره غیر دایمي غړیتوب لري.
د سعودي عربستان ولیعت شازوی سلطان بن عبدالعزیز د شپږ اتیا کلونو په عمر صبر کړی ده. نړیوالو رسنیو خبر ورکړی چې نوموړی د طبي معایناتو لپاره امریکا ته تللی و او همالته یې له نړۍ څخه سترګې پټې کړې دي. سلطان بن عبدالعزیز د سعودي د بادشاه ملک عبدالله ناساکه ورور و چې د ولیعت له مقام سربیره یې د سعودي د دفاع وزارت دنده هم پر غاړه وه. په 2004 کال کې ډاکترانو د نوموړي د معاینې پر مهال په ډاګه کړی چې د سرطان په ناروغۍ اخته دی. له افغان نیوز څخه مو دا خبري سرویس پر همدې ځای پای ته رسېږي. تر بیا چې زه رازمل زمان د خپلو ټولو تخنیکي همکارانو په ملتیا ستاسو درنه چوپړ ته ازیرېږم. پر الله مو سپارم. هر چیرې چې یاست شاد او آباد اوسئ.